زمن د دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس د 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس د 400 دے فصیح دے فصاحت او بلاغت خو یو حد دے ارزو په کل نړۍ دا شخصیت طرف احد دے غزالی زمان صاحب دا علم پسر حد دے مسند یہ اعتدال دے دا افراد و تفرید زد دے دا دور پا فتنو او بد کردارو باندے رد دے دا دور دا شیوخ سترگورو لا سند دے دا دور دا شیوخ سترگورو لا سند دے دلویو مشایخو دلویو مشایخو استاد سر د قافلې دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس د 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس د 400 دے خایس زمن د دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس د فضل امین شامل د نظمونو ترجمان دے خادم خاص با استایما عبدالقیوم جان دے خادم خاص با استایما عبدالقیوم جان دے دا ټول د تعریف وړ دی دا ټول د تعریف وړ دی خو خادم خو مزړګي دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس د 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس د 400 دے خایس زمن د دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس د 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس د 400 دے سراج الحق سراج استان کلا پورا کیگی شیخ سے تو لکل کوي قلم بد ادریگی پداغ سے ہستے خو کتابنا هم کمیگی بخبل ذات کے نور نور ویدا پگتا نو پٹیگی رنا دا حشن غرد مجلسنو کی یادیگی پدا قسم شیوخ خو اسمان زمکنازیگی پدا قسم شیوخ خو اسمان زمکنازیگی کلام پدا سے خلقو کلام پدا سے خلقو دی د خوند او د مزید ژوند دی